زما په ایمان کې مبرخي مالي خدای په د خپل سر خلاص کیږي زما خپل سوال باندې سودا باجو چې زما چونګړه څو قرانه قسم په خدای کې په مال کې رانو شي کاغذ سوتي ور سوتي له وګړو دی کولاو کی اک کولاو یې نشي لاس دولو کې ستر کې دې پرانځي مرګ یو ځل له دا ګیړی په نړۍ کپته په ای چې زندوري کې اکسیډنټ دی یو ته مرګ او الله مو کړ کړ دام زمنګ ایمان دی الله قران کې ول چې کله ستا رزق ختم ستا وا ختم ستا زندګي ختم شي ته بل دنیا نه ځي زدان ته منګور کا سوا پیسې دا خبرم کوم او د حکومت پیسې دې کوم چې اخلي او دې قاون شو اسمان ته وخیجو یاره وای زه خو بچا شوم زمانه خو ګاړي وښته او مخ کې کمال او سر راشي وای زه خو لاړم قانون ته رول شو نه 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 الله پاک تا ته درس پر آیین کې اسلام پایین کې درکړې وسم زم په مالک کې چا خپل نشته چا لا سونه نشته وسم زم په مالک دن نه گاون کې خبر کوم خپل خپل زم ما خو یاد کوم دي ناس دي زم ما شومان یتیمانان دي وس د ول ساتل لسکالو شو نو په منګه اتوام نشته ګوره یاره خو باغه سره یې چې چا ایمان نه او چې سره چې لا اله الا الله محمد رسول الله د خیر دي د ایمانداري زم ما سره لا سوچت کې داوا دو او دا کلمه وای چې سیاست په بسواد نه په دې مګه باندې بل خپل دو سوچ تکو په دې او دې باندې باندې سملې سوچ تکو چې زه بچا یم زه په سملې کې ناس یو زه په سملې کې ناس زم ما سره مخې په دې ملک عین جوړ شهر دی د دې عین دی د دې یو سیستم روان دی خان دے بخپل زی دے کہ میں نے بخپل زی دے کہ ایم پی اے دے بخپل زی دے کہ یو وزیر دے بخپل دے کہ صدر دے کہ ڈی پی او دے کہ ڈی سی دے او دے دے قانون دلان دے بوسی گی دے آئین منشور دلان دے بوسی گی زد قانون نا اچھت نیم کلی سی دے قانون نا اچھت شو نا دے تبایی دے آگا مل کرالا زکی چی دے کبر قانون چلی دے چی کو ظلم قانون نش چلی دے او کله به منګه غوړه وړاندې جوړو د خلکو په بغریسي راغري سو په راغې د پاسې سو په دزنه زمنګ مقصد دیو دی زمنګ سفر یو دی دا زمنګ ایمان دی الله سوچت کوي کنه زمنګ سفر او منزل خو یو دی کنه خاص کر د سواتیانو خبره کوما زکه دې دا زمکا دا سوات چې دی دا زمنګ کور دی دا زمنګ د خخېدو ځای دی کې دې چې د خلکو په انګلند کې په جرمني کې په جاپان کې جدا دي منګ دا کم ننانو می پرسل خلک یو غلا دل دې اسمه خلک یو دل دې خاور خلک یو زمون دل دې چونګړه دا او دا یو خبر واوري زه دل ته د منګور د سوا پیسې دا خبرم کوم او د حکومت پیسې دې کوم چې زما چونګړه څو قرانه قسم په خدای کې په مال کې رانو شي کاغذ سوتي ار سوتي له وګړو دې کولاو کی اک کولاو یې نشي لاس دولو کې ستر کې دې پرانځي مرګ یو ځل له کدا ګیړي پندړي کپته په ای چې زندوري کې اکسیډنټ دی یو ته مرګ دی الله مو کړ کړ دام زمنګ ایمان دی الله قران کې ول چې کله ستا رزق ختم شي ستا وا ختم شي ستا زندګي ختم شي ته بل دنیا نه ځي خبره ختم شو بیا یاره رسول یاره خو باغه سره یې چې چا ایمان نه او چې سره چې لا اله الا الله محمد رسول الله د خیر دی د ایمانداري او چې کلمه سو کوی چې د خیر دی لري بل خپل کلمه دی وایي اچھا اللہ تو سو کو دری گی امرس گئی او ایمانی اور دے با دا اکبر کی دیام کئی لگا چی پا مانزہ باندے یوازی با خانہ نشتا پتا جودو نشتا چیزا با جمعات کی ناسیم شپا اور اس تلاوت کوما اگر ٹھیک تا ادا اللہ سر استا رہے خود ٹول ندا شپک پوٹا رہے دا انسان چا اللہ پا قرآن کو چی ما بہترین شکل کی پیدا کرے اللہ چې مې عزتناک پیدا کړل دا شپک پټ انسان چې کوم دی ما ته چوت شپک ګورو چې ما خړې او دې قاون شو اسمان ته وخیجو یاره وای زه خو بچا شوم زما له خو ګاړي وښته او مخ کې دي کمال او سر راشي او زه خو لاړم قانون ته رول شو نه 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 الله پاک تا ته درس پر آیین کې اسلام پایین کې درکړې چې دا شپک پټ انسان ما عزتناک پیدا کړل ما په بهترین شکل کې پیدا کړل ما له ټول کائنات نه د ټول کائنات چې په دنیا کې څومره کائنات دي دا مال دي را کوله پیدا کړل دا ټول کائنات مال دي تابع کړی